خوشبین واوسه. اول خوب ته د تګ وړاندې یوه شیبه فکر وکړه. وړاندې له دې چې د شپې لخوا خپل د خوب بستر ته ولاړ سئ، دا مو عادت وګرځوئ چې د یوې شیبې لپاره د خپلې تېرې سوي ورځې د کارونو په اړه فکر وکړئ. هغه کارونه چې تاسو ته ښه ښکاره سوي وي ورته خوشحاله سئ، او هغه کارونه چې په فکر مو ښه ونه لګېږي د ځان سره یې یادداشت کړئ او په راتلونکي کې یې د خپلو کارونو څخه لرې کړئ. دا کار به ستاسو سره مرسته وکړي چې د راتلونکي لپاره مو مثبت فکر کولو ته اړ کړي، او هغه کړنې چې منفي مو ګڼلې په نږدې راتلونکي کې به ترې خلاص سئ. دوهم، هره ورځ مو د ځینو موخو د ترلاسه کولو سره پیل کړئ. خپله هیڅ ورځ مو د یو منظم پلان د نه لرلو سره مه پیلوئ، بلکې د هرې ورځې لپاره مو یو معلوم او منظم پلان ولرئ. دا کار به ستاسو سره مرسته وکړي چې د راتلونکي لپاره مو د ښو کارونو د ترسره کولو لپاره وهڅوي، او په دې سره به مو په تدریجي ډول په ورځنیو کارونو کې ښه والی او مثبتوالی رامنځته سي. درېیم، د خپلو ورځنیو لاسته راوړنو یاداښتونه ترتیب کړئ. د هرې ورځې په پای کې د خپلو هغو لاسته راوړنو یاداښت واخلئ چې ترسره کړي مو دي، او په څنګ کې د هغو کارونو یاداښتونه هم واخلئ چې باید ډېر ژر یې ترسره کړئ. دا کار درسره مرسته کوي چې خپل هغه کارونه چې باید ژر مو ترسره کړي وای، او ورسره هغه کارونه چې باید ژر یې ترسره کړئ او مسؤلیت مو هم دی وپېژنئ. څلورم، هغه خلک وټاکئ چې مثبت فکر لري. خپل زیات وخت مو د هغو خلکو سره تیر کړئ چې د ژوند لپاره مثبت دید لري او خپلې ستونزې په مثبتو لارو حل کوي، ترڅنګ یې ژوند ته خوشبین وي او د ژوند د چارو په ستونزمنو شیبو کې نه مایوسه کیږي. د دې خلکو ټاکنه تاسو ته د پورته مواردو په اړه درس درکوي او په راتلونکي کې یو مثبت او خوشبین شخص درڅخه جوړیږي. پنځم، کوم څه چې لرئ پرې شکر وباسئ. د ژوند په ډګر کې ډېر داسې خلک شته، هغه څه چې تاسو یې لرئ شاید هغوی یې ونه لري. ډېر داسې خلک شته چې هر ډول خوړو ته لاسرسی لرلی سي، خو شاید ځینې خواړه یې صحت لپاره داسې وي لکه اور، نو نسي کولی چې ګټه ترې پورته کړي. برعکس، تاسو شاید هغه خواړه پرته د کومې ستونزې سره په اسانۍ سره وخورئ، نو په ژوند کې ډېر داسې څه شته چې ستاسې لاسرسی یا ترې ګټه اخیستنه مو ورڅخه ستونزمنه سي. د لاسرسي او ګټې اخیستنې په وخت کې به یې ضرور درته اوس ارمان درځي، نو هغه څه چې اوس یې لرئ ډېر شکر پرې وباسئ. شپږم، په کارونو کې ناکامي مو باید مایوسه نه کړي. کله چې تاسو د کوم کار لپاره پلان جوړ کړی وي او په هغې کې د بریالیتوب تر بریده ولاړ نه سئ، نو لطفاً مه مایوسه کیږئ، بلکې د راتلونکي لپاره د هماغه کار لپاره یو بل ښه پلان جوړ کړئ او دې ته خوشبین سئ چې حتماً دې ځل ته په دې کار کې بریالی کیږم. لرې نه ده چې ستاسو خوشبیني تاسو ته د بریا زنګ ووهي. د ذهني ارامۍ او ښه شخصیت جوړونې اصلونه. اول، د نورو خلکو په کارونو کې مداخله مه کوئ. ډېر کله د نورو خلکو په کارونو کې مداخله کول هم موږ ته ذهني ناارامي رابخښي او د شخصیت د خرابوالي لامل مو هم ګرځي. موږ ډېر کله د نورو خلکو په کارونو کې مداخله کول خپله لاسته راوړنه ګڼو او فکر کوو چې موږ په منطق کې ډېر پیاوړي یو، او هغه څوک چې مو پر وړاندې مخالفت کوي نیوکه پرې کوو. غواړو هغه مسیر ته یې برابر کړو چې زموږ خوښ وي. الله جل جلاله انسانان په بېلابېلو اشکالو او افکارو سره پیدا کړي دي، داسې چې یو د بل په ډول نه وي. ټول نارینه او ښځینه، هغه که ځوان وي یا زوړ، ځان ته ځانګړی خوی او عادت لري. هیڅوک نسي کولی په زور سره څوک د خپل فکر تابع کړي، بلکې دا کار د ښه شخصیت سره شونی دی. دوهم، کینه مه کوئ. موږ په دې پوهیږو او تجربه کړې مو هم ده چې کینه څنګه ذهن ګډوډوي او د کینهګر شخص ټولنیز شخصیت څومره ټیټ وي. د مثال په توګه، په دفتر کې د نورو همکارانو په پرتله سخت کار کوئ، خو په داسې حال کې چې ترفیع نور اخلي، پرمختګ نور کوي او تاسې په خپل حال پاتې کیږئ. دې ته ورته نورې په لسګونو بېلګې نورې هم شته، خو باید دا یوه هم د دې لامل نه سي چې تاسې د هغوی سره د کینې اظهار وکړئ. باید په دې پوه سئ چې د هر چا ژوند د هغوی د تقدیر سره سم پر مخ ځي. تاسو باید په دې هم پوه سئ چې که تاسې هم د ژوند په نورو برخو کې پر مخ ولاړ سئ او کوم څوک در سره کینه وښیي، نو هغوی هیڅکله ستاسې د دې پرمختګ مخه نسي نیولی. هر انسان باید په دې پوه سي چې د نورو خلکو په پرمختګ د کینې اظهار د هغوی د پرمختګ مخه نسي ډب کولی، بلکې برعکس د هغوی د زړه چاودون لامل ګرځي. په هر حال کې د نورو خلکو په پرمختګونو خوشحاله واوسئ، تر څو مو ذهن آرام او شخصیت مو لوړ پورته وخیژي. درېیم،
نورو ته بخښنه وکړئ. نورو ته بخښنه کول ذهني آرامۍ ته د رسېدو تر ټولو اسانه او ښه لاره ده. موږ په دې خاطر چې چا توهین کړي یو او یا زموږ په اړه ناسمې خبرې کړي دي او زیان یې راړولی دی، په زړه کې ورسره کینه ساتو، ګیلې کوو، په هر ځای کې د یاد شخص په اړه وایو فلاني کس را سره داسې بد چلند کړی دی، هغه داسې کړی دی او داسې یې کړی دی، خو پایله یې موږ ته یوازې بېخوبي، د معدې زخم او د وینې لوړ فشار زیاتولی سي او بس. دا ډول کار شاید ستاسو سره یو ځل سوی وي، خو تاسو یې په یادولو سره بیا بیا د ځان لپاره تکراروئ. تاسو باید ژر تر ژره دا عادت پرېږدئ. ژوند ډېر لنډ دی. داسې کارونه مه ترسره کوئ چې د ذهني پریشانۍ سربیره مو په ټولنه کې شخصیت هم ټیټوي. یوازې بخښنه کول دي چې ذهني آرامي درکوي او شخصیت مو د نورو خلکو په زړونو کې لوړوي. څلورم، د نورو خلکو څخه د ځان د ستاینې تمه مه کوئ. په نړۍ کې د ځان غوښتونکو خلکو شمېر بیخي زیات دی. په دې خلکو کې به کوم داسې څوک پیدا سي چې بې له کومې تمې ستاسې ستاینه وکړي. هغه شاید ستاسې ستاینه په دې وجه وکړي چې تاسې اوس په واک کې یاست. همدا چې خپل موقف مو له لاسه ورکړ ستاسو موفقیت هېروي او په دې پسې ګرځي چې څنګه وکولی سي په تاسو کې منفي ټکي پیدا کړي او په ویلو سره یې تاسو ته ذهني نارامي درکړي. موږ اکثره ولې تر مرګه همدا ارمان کوو چې د نورو وړاندې مطرح سو، په داسې حال کې چې د نورو پر وړاندې ځان مطرح کول د دومره هڅو ارزښت نه لري. خپلې دندې مو په پوره رښتینولۍ سره ترسره کړئ او د نورو د ستاینې په تمه مه کښېنئ. دا کار نه یوازې دا چې ستاسې د اصلي کارونو د کولو مخه نیسي، شخصیت ته مو هم صدمه رسوي. پنځم، د خپل چاپېریال سره ځان برابر کړئ. که غواړئ چاپېریال د ځان په خوښه راواړوئ نو یوازې خپلې بریاوې به مو له لاسه ورکړي وي. هڅه وکړئ خپل ځان د چاپېریال سره برابر کړئ. یوازې د همدغه کار په کولو سره هغه چاپېریال چې وړاندې له تاسو سره په جنګ و په حیرانۍ سره به ستاسې په خوا وڅرخېږي او له تاسو سره به جوړجاړی وکړي. شپږم، هغه څه چې حل نه لري ویې زغمئ. د زیان پر ګټې بدلولو تر ټولو ښه لاره همدا ده چې د ورځې په اوږدو کې له ډېرو لوړو او ژورو سره مخ کېږو چې نسو کولی هغه وزغمو. نو باید زده کړو چې له هغه سره څنګه جوړجاړی وکړو. دا هم باید زده کړو چې له دې ډول پیښو سره څنګه چلند وکړو. پر خپل ځان باور ولرئ. همدا باور د دې لامل ګرځي تر څو د دې ډول ستونزو پر وړاندې ځان غښتلی وساتئ. اووم، د خپل وس په اندازه مسؤلیتونه په غاړه واخلئ. موږ ډېر کله غواړو چې ډېر مسؤلیتونه په غاړه واخلو. داسې فکر کوو چې دا کار به مو د ذهن د آرامۍ لامل ګرځي. خو تاسو ته چې وس معلوم دی ولې له وسه پورته مسؤلیتونه قبلوئ. تاسې نسئ کولی د زیات کار او یا زیاتو مسؤلیتونو په غاړه اخیستو سره خپل ذهن ته آرامي ور وبخښئ. نو له ډېرو کشمکشونو څخه ځان وژغورئ تر څو آرام ذهن ولرئ. اتم، د تمرکز کولو تمرین وکړئ. د تمرکز کولو تمرین کولی سي ذهن مو آرام کړي او مزاحم کوونکي فکرونه مو له منځه یوسي. که هره ورځ نیم ساعت تمرکز وکړئ ذهن به مو د درویشت نیمو ساعتونو لپاره فعال او آرام وي. په ورځ کې له دې څخه د زیات تمرکز کولو په پایله کې به مو ذهن لا آرام سي او ګټه به مو کړې وي. د تمرکز کولو بله ګټه دا هم ده چې کولی سي ډېر کارونه ترسره کړئ او په کم وخت کې ډېر څه لاسته راوړئ. نهم، ذهن مو هیڅکله هم تش مه پرېږدئ. تش ذهن د شیطان د اوسېدلو لپاره تر ټولو ښه ځای دی. ډېری شیطاني کارونه د تش ذهن د لرلو له امله رامنځته کیږي. ذهن مو په مثبتو او ارزښت لرونکو فکرونو ډک کړئ. اوس د ځان لپاره یو بوختیا پیدا کړئ او د خپلې خوښې داسې یو کار وکړئ چې انګېزه مو راوپاروي. تاسې باید تصمیم ونیسئ چې د کوم کار کول مو ډېر په ګټه دي، پیسې که ذهني آرامي. تاسو باید تر دې حده خپل ذهن بوخت وساتئ چې کله وغواړئ استراحت وکړئ، تر هغې چې د خوب غېږ ته ولاړ سئ، تر هغې د خپل رب ذکر په ژبه وساتئ. لسم، د نن کار مو نن ترسره کړئ او افسوس ته چانس مه ورکوئ. د خپل وخت انرژي مو په باید او شاید باندې مه مصرفوئ. کیدای سي په ورځو، میاشتو او کلونو په همدې ډول خپل ژوند تېر کړئ او خپل وخت له لاسه ورکړئ. تاسو هیڅکله هم نسئ کولی د راتلونکي لپاره دقیق مهالویش ولرئ، ځکه موږ هیڅ وخت نسو کولی د راتلونکي په اړه دقیقه وړاندوینه وکړو. خپل وخت ته ارزښت ورکړئ او داسې کارونه ترسره کړئ چې تاسو یې لازم بولئ. اړینه نه ده چې په لومړي ځل ماته وخورئ، ځکه کولی سئ له خپلې ماتې څخه درس واخلئ او بل ځل مو بریا په برخه سي. په کونج کې کښېناستل او یوازې د کارونو د ترسره کولو په اړه فکر کول او بې ځایه سوچونه وهل نسي کولی کارونه پر مخ بوځي. هیڅکله هم خپل همت له لاسه مه ورکوئ. څه چې پېښ سوي بیا په اړه فکر